بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو ته بیا هم ښه راغلاست وایم. د اکسل پروګرام یوولسم درس دی او تاسو یې د سیرت انلاین اکاډمۍ د فیسبوک پاڼې او امید سیرت یوټیوب چینل څخه دا ویډیو ګورئ. په تیر درس کې موږ تر فارمټ برخې پورې درس ویلی و، دا برخه مو خلاصه کړله. راځو نن په اکسل کې ډېره بله مهمه اړینه برخه چې ده هغه د یو څو فنکشنو فورمولو ده چې تاسو په اکسل کې ترسره کوئ. دا برخه ده. په دې برخه کې زه څو فنکشنه لرم، د سم دی، اوریج دی، کاونټ نمبرز دی، ماکس دی او مین دی. دا فنکشن دانه دانه وایي څه کار کوي. لومړی راځم د سم فنکشن ته. سم فنکشن سمیشن معنا ورکوي تاسو څنګه په اکسل پروګرام کې عددونه جمع کوي. د مثال په ډول دلته ما د کارمندانو یو جدول جوړ کړی دی چې دوی معاش اخیستی دی او د دوی اضافه کاري ده. اوس غواړم چې دوی دغه معاش او اضافه کاري ټوټل جمع کړم څو کېږي. د دې لپاره زه څو طریقې درښیم. لومړی دا چې فعلا زه دوه خانې لرم، نو دا ډېر ساده. هر کله چې تاسو په اکسل کې کوم فرمول ترسره کوئ، کوم عملیه ترسره کوئ، مساوي به لیکئ همیشه. بیا به تاسو سلري باندې کلیک وکئ، شفت به له همدغه مساوي سره ونیسئ چې تر څو مثبت علامه راشي. زه به یو ځل تاسو ته مخکې دې چې دا ولیکم د مساوي او د مثبت علامه در وښیم چې غلط نشي تاسو نه. کیبورډ مې را خلاص کړ. د برخه کې تاسو وینئ دلته چې تاسو تناهي دا بټن کېکاږئ مساوي راځي او که شفت ورسره ونیسئ دا بیا مثبت راځي. اوس په دې خانه کې زه مساوي لیکم، دا خانه به انتخاب کړم، شفت به ونیسم له مساوي سره چې مثبت راشي، بیا به اوور ټایم انتخاب کړم. کله چې انټر کړم یعنې د یو کس معاش 12,000 دی، 1200 اضافه کاري اخیستې، نو د ده معاش کېږي 14,200 افغانۍ. نورو ټولو باندې غواړي چې همدا عملیه ترسره کړي، له دې ځای نه به دغه کونج نه به دا سل ونیسئ، ډرګ ډراپ به یې کوئ، په دې شکل کش به یې کوئ تر څو په ټولو باندې دا اپلای شي. د ټولو معاشونه په دې ډول منظم موږ ته جمع شو. دا یوه طریقه چې ډېره ساده ده. دا په هغه وخت کې دا طریقه موږ مخ ته وړو چې تاسو ډېرې کمې خانې ولرئ. د مثال په ډول د اوس ما فقط سلري او اوور ټایم جمع کړ. که چیرې به ستاسو عدد ډېر وي، مثال زه دلته عدد ډېر لیکم په دې شکل، اوس غواړم دا ټول جمع کړم. که په دې طریقه مخ ته لاړ شم چې مساوي دا خانه جمع دوهمه خانه جمع دریمه خانه، که داسې زه مثال 100 خانې ولرم، دا خو زموږ وخت ډېر ضایع کوي چې دا ټول دانه دانه جمع کړو. د دې لپاره بیا تاسو د سم فنکشن استفاده کوئ. څه ډول کلیک به وکئ په دې ځای کې، لاړ به شئ دلته د سم په فنکشن به کلیک وکئ. اتومات سم فنکشن څه کوي؟ د چپ طرف ته دواړه خانې چې سلري اوور ټایم د انتخابوي ته فقط یو انټر کړه، چې کله انټر کړې تا ته ټول جمع کوي او بیا به یې له دې ځای نه د کش کوي ښکته چې ټول ډرګ اینډ ډراپ شي. ډېره ساده طریقه. صحیح شو؟ په دې ډول. او یا هم که تاسو په خپله غواړئ چې د سم فنکشن کار کوئ، دې ځای نه کار نه اخلئ، تاسو ته هر فنکشن زده کړه سم مساوي به ولیکئ، SUM سم به ولیکئ، شفت به له 9 سره ونیسئ چې قوس خلاص شي، خپل دواړه عددونه به ورته سلیکټ کړئ، شفت به له 0 سره ونیسئ تر څو بیرته قوس بند شي، انټر به یې کوئ او بیا به دا به له دې ځای نه کش کړئ چې ډرګ اینډ ډراپ شي او د ټولو معاشونه جمع شي. دا په اکسل کې په دې ډول د اعدادو جمع کول ډېر ساده او ډېر اسان. نو همیشه مو چې اعداد جمع کول کوښښ کوئ چې د سم فنکشن څخه کار واخلئ. اوس زه بیا راځم دلته په سم کلیک یا انټر، ما ته ټول معاشونه جمع شول او همداسې به دا ښکته ډرګ اینډ ډراپ کړم. یا زه غواړم ټول اوور ټایمونه دلته جمع کړم، پوه شم چې ټول اوور ټایم څومره کېږي سر تر سره. بیا به هم تاسو د اوور ټایم په آخره کې کرسر کېږدئ، کلیک به وکئ په سم باندې، ټوله ساحه انتخاب کړله، انټر به یې کوئ او دا نور غواړئ هم همداسې شي، نو دې خوا ته کلیک ونیسئ، کش یې کوئ، چپ طرف ته د سلري به جمع شي او ښي طرف ته یې کش کړئ، ټول ټوټل به جمع شي. اوس ما سره ټوټل سلري 15,500 کېږي، تنها اضافه کاري 9,900 کېږي او د ټولو کارمندانو معاش زه ټولو ته د معاش تسلیم کړم 15,400 افغانۍ کېږي. په دې ډول د اعداد جمع کوئ تاسو په اکسل کې. بل فنکشن ته اوریج راځم. اوریج حد یا اوسط ته وایي. مثال زه غواړم په دو معاشاتو کې حد یا اوسط معاش معلوم کړم چې په اوسط ډول هر کارمند څو معاش اخلي. نو دا به زه پاک کړم، له دې ځای نه غواړم دلته اوسط معلوم کړم. اوس خو فعلا معاشونه مختلف دي، یو 14,000 یو 15,000 بل 20,000 دا مختلف شو. نو په اوسط ډول که وویشو چې هر کارمند ته موږ څو معاش ورکوو، نو تاسو به بیا هم همدلته کرسر کېږدئ، ور به شئ، دلته په اوریج به کلیک وکئ، فقط یو انټر به یې کوئ، اتومات به تاسو ته اوسط وښیي چې د دو اوسط معاش دی 14,233.33 ده. په دې ډول تاسو اوسط معلوموئ. یا مثال دا خو د کارمندانو معاش دی، تاسو کولی شئ مثال د یو شاګرد نمرې دغو د نمرو اوسط معلوم کړي. په همدغه طریقه کېږي. طریقه یوه طریقه ده، فقط هلته به نمرې وي، دلته فعلا زه معاش لرم.
او که په خپله غواړئ چې دا فرمول کار کې مساوي به ولیکئ، اوریج به ولیکئ، بیا هم شفت له 9 سره قوس به خلاص کړئ، ټول نمبر به ورته انتخاب کړئ، قوس به بیرته بند کړئ، انټر به کړئ، تاسو ته به حد او سطر وښیي. دا موضوع شوه. بیا راځم زه دا پاکومه، بل فنکشن ته راځم. بل فنکشن لرو کاونټ نمبرز دی. کاونټ نمبرز دا معنا دا ماته وشمېره زه څو کسه لرم، څو کسانو ته زه معاش ورکوم، تعداد راته وشمېره. کرسر به دې ویښی وي همده ځای کې، کاونټ نمبر باندې به کلیک وکړي، یو انټر به یې کوي، تاسو ته وایي چې موږ مکمل 6 کسه کارمندان لرو. دا په دې ډول. راځم بل فنکشن ته، بیا هم په دې سم باندې کلیک کوم. بل لرو ماکس. ماکس میکزیمم معنا ورکوي، یعنی زه غواړم په دو معاشاتو کې لوړ تر ټولو لوړ معاش معلوم کړم چې څوک ډیر معاش اخلي. نو چې کله ماکس باندې کلیک وکم، ساحه انتخاب شوه، یو انټر یې کوي، وایي تر ټولو لوړ معاش چې دی 11500 افغانۍ دی. او که دې غوښتل چې تاسو تر ټولو ټیټ معاش دلته پیدا کړئ، بیا به هم سم ته لاړ شئ، مین باندې به کلیک وکړئ، یو انټر به یې کوي، تاسو ته به ووایي چې تر ټولو ټیټ معاش دی 10200 افغانۍ دی. دا هغه فنکشنونه دي چې په اکسل کې ډیر کارېدونکي دي او کولی شئ له دې برخې نه کار واخلئ. نو دا و د نن ورځې درس. تر بیا الله مو مل شي.